قرآن منی نو هغه به سنت خامخا منی، څوک چې قرآن منی نو سنت به خامخا منی، او څوک چې وایي چې د قرآن نوم دې واغسته او د حدیث نوم دې وانغسته نو ورته ووایه فی قلوبهم مرض، ستا په زړه کې بیماری ده. قرآن او سنت د یو بل نه د جدا کېدلو والا مضمون نه دی، یو متن دی بل شرح ده، یو سر دی نو بل سپین دی، یو لالونه دی نو بل جواهرات دی، یو حسن دی نو بل ښکلا ده. یاد وساتا دا لازم و ملزوم دی، لا نفرق بین احد من رسله، ہم فرق کرنے والے قرآن ماننے والے سنت کو بطریق اولا ماننے والے ہیں. جو قرآن جو سنت کو نہیں مانتے وہ قرآن ماننے والے بن نہیں سکتے. نو بہرحال دامے د مریضانو خبر اوکھڑا، کلا جگڑا راغلا، سوک وئی چی ارجی مڑی جوندی، سوک وئی چی نا مڑی، لگ پزور وائے مڑی مڑی آوری، او چوک وئی چھ مڑی ناوری. باز خلق وائے مڑی بلے لرازے، باز وئی بلے لرات للے، چوک وئی چھ وظیف غواڑے، چوک وئی چھ وظیف ترات للے، چوک وئی چھ دنیا دا حالاتو نا خبردار دی مڑی، او چوک وئی چھ خبردار، چوک وئی چھ مڑو تا پتہ لگی، او چوک وئی چھ لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، غیب جاننے والا کون؟ لگ پزور وائے غیب نہ خبر دلو والا چوک دے، دیوار نہ اخوات سشے دی بلا اسباب و خبر دلو والا چوک دے، مور خیٹ کے دننا سشے دی بلا اسباب و خبر دلو والا چوک دے، د چازڑ کی چشے راغلل بغیر د اسباب و پوے دلو خبر دلو والا چوک دے، لرے او نس دینا آواز اور دلو والا چوک دے، ہمیشہ چی جون دے دے فنا اور باندے نرازی، حی اللہ حی القیوم دے ہغا چوک دے. جگڑا راغلا ما ډیر مسلک نو لیدل، ز ډیر وګرځیدم، ما د شافی مسلک هم مطالق، ما احمد ابن حنبل مولید، ما امام مالک مولید، ما امام ابو حنیفه مولید، ما مولانا اهل حدیث صاحبان هم مولیدل، ما محققین هم پڑھاو کړل، ما د اردو رساله هم ولیدې، ما د پاکستان محققین هم ولیدل، ما د هندوستان محققین هم ولیدل. الہ العالمین پروردگار عالم مڑی اوری او کناوری، الہ العالمین بغیر د اسباب اور دلو والا خو صرف اور صرف څوک دے؟ یا اللہ زہغا مسلک پروردگار عالم چھ تا مالا مر کڑے دے، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًا فَمَن تَبِعَ هُدَايَا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. الہ العالمین تا فرمائی لیدی چھ کلا اختلاف راغے، کلا جگڑ راغلا، کلا انتشار پیدا شو، ہر یو سڑے دلیل وائی، الہ العالمین دا حق و دا باطل میں یارونا جدا جدا دی، دا چا میں یار افراد دے، دا چا تلا، دا چا بیان دے، دا چا تلا ہندوستان کے دا، او دا چا تلا پاکستان کے دا، الہ العالمین دا چا تلا مدینہ منورہ کے دا، دا چا حرمین و شریفین کے دا، اے اللہ ستا امر صدے ماتا پروردگار عالم،
ஃபஇம்மா யஅதியன்னகும் மின்னி ஹுதன் ஃபமன் தபிஅ ஹுதாயா ஃபலா கௌஃபுன் அலைஹிம் வலா ஹும் யஹ்சனூன். அல்லாஹ் ஃபர்மைச்சி ஆகவ மனாச்சிக்கம் அஸ்மான் நராகலே கிதாப் தே கமியோ கம் ஹிதாயத் தே மாத இமாம் அபு ஹனீஃபா ரஹிமஹுல்லா மஸ்லக் கிதாபுனோ கதல் ஏவாசனனா கபர்த நாஸ்ததாம் இமாம் அபு ஹனீஃபா ரஹிமஹுல்லா லார் பாந்தி திரிகி ஹபரே தம வக்தே திச்சாச்சி ஹப் மஸ்பூத் வக் நரேனி வலேனோ லாஸ் போர்த்தக்க اصلی احناف الحمدللہ چوک دی لگ پزور ہوا اصلی احناف چوک دی اسی خوڑی را دنیا ہوئی ہر چاہ جان لنم یہ خیر ہے ہی جڑاگانو یو زل مشورہ اکڑا توجہ مشتا شکر دے لتی پو تا خستا سوڑی را خط توجہ ہوئی خو قرآن تم بیا غوگون بندی اے جڑاگانو مشورہ وکڑا چھے اڑا دا ڈاکوان لاری شکی او ادریگی او زیکی خلکو نا پیو منٹ لسو منٹو کی خوڑیر مال و لٹی دا منگ چر اسوا و زلیل گرزو زی چھ دینا پس منگم چشے کہو ڈاکی اچھو چشے کہو چاہوے نمی ٹولو آخلے چاہوے ثواب دے پکی دا بالے نن سب ہڈی رشیانو کی ثواب دے اللہ اکبر دین نہ والا چی ٹوکی جوڑی شیوی دی منگ چی دا چیغی وہو اے منگ حق پہ جندلے دے خدا چیغی چی وہو دا دے مسلمانان و رونو دا پار وہو چی دارا نہ سوک دوکا نکی تاسورا نکل ایوی یوش نڈی کی پسی بین بین کوئے کلا بل شنڈو کی پسی بین بین کوئے تاسو تخپیو اجڑاگان ودر دل مشریل تاو لار دے ڈاکو نچی کلا لار تاو تو دا سی یو من چلا نو جوان مخیل ورغے لکا فسیح اللہ واچوا دا خو نو جوان ندے گیر بریتے نشتا خو خیر تے پکی واچوا نو یہ غائے جڑا ورطا ہوئی چھ وہ تڑیں گے چھ چنگ ایدا ورطا ہوئی آغا خو پی پوش شدہ شیخو لکہ خلقت سالسہ دے چھ ترچو پورے دے خلق لاسا کڑی نی خلق دے نپی جنی اسی خو خلق وی چو کوئی چھ رجی دا با خود خبر چمرا لوی عالم وی چو کوئی چھ دا با محقق وی چو کوئی چھ دا با مناظر وی سو کوئی چھ دا با دیو بندے وی سو کوئی چھ دا با مہاجر مدنی وی سو کوئی چھ دا با مہاجر مکی وی خوچ چنگ آواز ہو کی ودڑی گا فوراں پتا ہو لگی فوراں پتا ہو لگی چھ شیخ بل دے یارنو بس فسیح اللہ ور پسی وڈانڈر آغست دا چھ دو درے ٹک ہے اوالو کا نا آمشر والا آواز ہو کوئی رزے ہوئی پی جندو اخپل کتی کوری تڑے وی پی جندو ووس الحمدللہ خلق و حقائق اللہ دیو کی چیز منگ نوجوانان اللہ دیو کی چیز منگ عوام اللہ دیو کی پو قرآن مین خلق اللہ دیو کی چی رب العالمین باندے دا مین عوام دو دکا بازو نا پروردگار عالم خلاص کی اسنو نلونا وحل اسنو نالونا وحل چند خوب خی پورتا کے چے منگتا ہم نالونا ہر سڑے وئی چے زہن فی اما چشے اما اللہ اکبر احناف حق خلق دے چاگد شرک دو سوری نہ ہم منڈے وئی چشی نہ منڈے وئی مڑی آوری اوکا نو آوری ما دنیا اولی دا ما دیر کتابو نو لی دل زد تحقیق دعوی نکوم
زد مناظرو داوے نکوم زد علمونو داوے نکوم مگر یو طالب علم ضرور یما ما د امام ابو حنیفا رحمہ اللہ کتابونه ولیدل د هغه د مسلک فتاوی می ولیدې او بیا می داغی تصدیق و تایید ولید. امام ابو حنیفا رحمہ اللہ تشریف فرما دے ایو آخذ قبر تناستا دا اگر چغی وحی اے صاحب دا قبر زخو دیر تا تلاڑا موراغ لما دیر چغی میں در تاو والے دیر دعا گانے میں در نو گختے دیر سوالونا میں در تاو کڑل زخو چو زل پجر گبان دے راغ لما زخو ڈیرا دلگیر ایما زخو ڈیرا غمگین ایما زخو ڈیرا پریشان ایما تاسو لراغلے ایما ننواتے راغلے ایما اوخ کی میں جرگ را اوڑی دی لمن میں را اوڑی دا ڈکا جلے میں ولے گا بار بار رازم خطا سو طرفنا ایچ قسم تمالت جواب ملاوی گی وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ اے خلق دا دچشی آیت دے دچشی آیت دے وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ سے مطلب چھے التا خڑے رمال گا ملاوی گی دا مانے دا مڑاوی بے سڑیا وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ اللہ فرمائی تو ورتا ڈیرا وازونا کواغ داورے دلو والا اے د پشاور مسلمانانو پیمانو آئے اورے دلو والا چوک دے ہر زینہ دا ہر چا آوازو در ترسے دلو والا چوک دے ٹولو آئے دا ہر چا مرزو در تشفاور کولو والا چوک دے اولادنو ورکولو والا چوک دے حاجت روا چوک دے مشکل کشا چوک دے بس جماعت شاعت و توحید و سننا خلق باندے ہگر اب پہ جندل غواڑی کم رب تا چ سیدنا آدم علیہ السلام تنہائے کے آواز گڑے ہو اگر اب منو کا نہ منو اگر اب مخواخ دے کا نمو دے خواخ الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون اے خلقا تمام دنیا مڑی دا غافل دی اور دلو والا چوک دے نمنگ زکا دے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مسلک منو ما فتح القدیر ولیدا ما ہدایہ ولیدا ضروری خبر نہ دا دادو
آسمانی کتابونه ندی دا زمینی کتابونه دی دی کې موږ دا نه وایو چې د قرآن په شان لارې به فیه دي دی کې غلطیانې هم شته دی کې د فقه نه خلاف خبرې هم شته خو فقه پکې هم موجوده فقه هغې ته وایي چې قرآن او سنت سره برابر ای نو موږ ځکه د امام ابو حنیفه رحمه الله مسلک منو چې هر ځای کې د امام ابو حنیفه ترجیح قرآن دی اصول شاشینه ونیسا تر توضیح و تلویح پورې تمام کتابونه وګورا امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې کله یو حدیث راغې قرآن سره وګورې برابر کچری د هغوی په مابین کې تطبیق کیږي علی الرأس والعین کچری د الله کتاب نه خلاف وي نو روایت پرېږده او قرآن باندې روایت پرېږده قرآن باندې منگ زکد امام ابو حنیفہ مسلک منو فتح القدیر کے دا مڑو خبر راغلا بعض خلق جانتا حناف وئی وئی چی مڑی آوری حالک چی مڑی آوری تبیا حنفی سنگئے مڑی آوری اوزا حنفیم مڑی زما پا خبر لکن شوی پوئے زمنگ وطن کے یو سڑے واغ بٹوکی کولے الگ ٹیم کو کم نہ دے اگر با ٹوکے کولے اور ٹوکے بے ڈیرے عجیبہ کولے اگر باوی چے ایوا رسے میں دا پنڈے نہ راتاوی گی رسے پہ جنے شل گز رسے میں وی ایلا دا پنڈے نہ راتاوی گی خو خلق واو رے ز پنڈوار نیما پو وخ پینزن غن ز خورم خیٹاوار نیما نو چی پینزن غن خوری خیٹاوار چنگا نیا اللہ دی کورا بات کی نغن روٹے تو یاد پختنو غاٹا روٹے چی اگه تا منگ نغن ہوئی روٹے خوڑو که شئی دا نغن لگونی غٹ سائز کے غٹ نو دیر خلق ہوئی چی منگا حنافیو مڑی آوری نو چی مڑی آوری حنافی چنگئے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مسلک کتاب ہدایا فتح القدیر لکی کچری او سڑی قسم و خوڑو چه زب دی سڑی سر خبری نکوم و حقا سڑی مرش نو فتکلم میتا مرک نباد ور سر خبری وکی امام ابن الحمام رحمه اللہ فرمائی کچر مرک نباد ور سر خبری وکی نو دا حانسا آغای علت بیانی لئن المیت لا یسمع لئن المیت لا علت د مسئلے بیانی دلیل انی لئن المیت لا یسمع بیاور باندی دلیل دو قرآن پیش کئی زمنگ یاران سوئی نا نا دا خود عرف دو وجن ناوری نا امام ابن الحمام دانه دی ویلی چه زک ناوری چه عرف ندا خبر خلاف تا علت عرف نده خودلے علت آدم سما خودلے دے نو عزیزانو آخر کی یو چو خبر کوم نور علماء دی غٹا اجتماع دا تیم کم دے علماء دیر دی منگا امام ابو حنیفل ترجیح ولی ورکو آخری خبر پیغمبر علیہ الصلات والسلام چھے دے دنیا نہ تشریفی اوڑو پا دنیا کی چوک پاتے شوال علیہ کے خبر مکوے ٹپوسا غلیش پیغمبر علیہ الصلات والسلام نہ رس تو چوک پاتے شوال صحابہ کرام دروغ جنو صحابہ کرام گمراہو صحابہ کرام غلی دلیو صحابہ کرام در رسول اللہ طریقہ پر خوا او دا صحابہ او داور 130 پورے دے لگا خبر اپا کلاو گا گنواورے پراپیگنڈا ہو نکے او کچو کی کوی لاس اخلاس تور آزادا کا پچوی تیرہ دی کی او کلنڈوی اگدا دی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا اتفاق دا امت پسن 80 ہجری کی پیدا شوے دے او وفات شوے پا 150 ہجری کے دا منگ تا نزل کو چی سن 80 نویو کنی منگ سر دلائل پا دیشتا چی پسن 60 کے پیدا شوے دے منگ سر دلائل پا دیمشتا چی پسن 70 کے پیدا شوے دے خود تا نزل کو منو خبر اختلاف نکو جنگ نجوڑو سن 80 کی پیدا دے دا صحابہ و دور چو پوری دے
110 پورې نو څو کالونه د امام ابو حنیفه د صحابه په دور کې راځي 30 سال دیرش کالا امام ابو حنیفه د صحابه په زمانه کې تیر کړی دی دا مو نو وایو چې صحابه یې لیدلی دی دای کوم تنزل کو تا سره پرې دا خبره څوک وی یو صحابي لیدلې څوک وی لس لیدلې مونږ یې شاړو لیدلې نه دي اډوې زمانه د مسلمانانو واو کنه وا وخت د اسلام وو کنه وو هغه وخت کې لا خلک گمراه وو هغه وخت کې لا خلک د پیغمبر په هدایت باندې مستقل وو کنه وو کوي چې نا رسول الله وفات سره خلک گمراه شول بستا وګټل مونږ بایا کړه کته دا جرأت وکې څوک دا وایي چې رسول الله وفات شو العیاذ بالله نقل کفر کفر نه باشد څوک وایي چې ټول امت گمراه شو لکه باز یاران چې وایي لکه باز یاران چې وایي اغرچ اغرچ والا د څه شي والا دا نور به هم شروع کوي خو چې کله به شروع کوي تمه مودا که دوی شروع نه که محرم کې خو نورې خبرې شروع کړې دي خو دا صرف اغرچ اغرچ پاتې دی اغوی پشان تک وای چې امت گمراه شو خو خبره خلاصه تا وګټله مم غایلا خو کته وای چې نا صحابه گمراه نه وو او دا زمنګ ایمان دی چې گمراه نه وو دور د گمراهانو نه وو منځونه عبادتونه لا په هغه طریقه کې دل چې کومه طریقه باندې پیغمبر خلق پریخي وو نو امام ابو حنیفه په 30 سال کې دا څه ونلیدل چې دا کم څه زمنګ بازی ورونه ثابتول غواړي د مسلک په ثابتولو دي څوک ګیله نه کوي حق خبره په وینا دي څوک ګیله نه کوي دوستی د توحید او د سنت زمنګ شته دي اهل حدیث سره زمنګ وروري ده د سود د توحید او د سنت دې هدا پورې موږ ملګری یو خو مسلک ته چې خبره راشي کګي وګي بسره کې نه وایو حقایق دا دي چې لا خو خلق گمراه امام ابو حنیفه 30 سال مسلمانو کی تیر کړی دی هغه روایت امام ابو حنیفه ته رسیدلی دی چې هغه روایت لا هغه وخت پورې ثقه او عدل او رویان لا رښتونی او لا دروغ پیدا شوی د صحابه او دور ته دروغ جن نشي ویلې د صحابه او دور ته کې دروغ جن او قران دې دروغ جن ک د صحابه او دور ته کچری د کذب نسبت وکه صحابه او ته د کسب نسبت وکه د تمام کائنات علما په دې متفق دي چې د صحابه او په دور کې لا گمراهی راغله غلط فهمیانې جنگونه ځان له خبره دا گمراه نو نو پیغمبر علیه صلوات و سلام هغه چی دا روایت چې هغه وخت کې لا پکې سقم نو لا پکې ضعف نو لا پکې ضعیف راویان نو راغلی د امام ابو حنیفه او د رسول الله په مابین کې دعا یادري ای واسطه وا نن کڅو که هغه روایت او ته ضعیف وای نه منی نو دا منکر حدیث نه دی نو چې منګه هغه روایت ته جواب کو چې کوم روایت د 224 هجری نه رستو پیدا شوی دی او منظر عام تر اغلی دی نو مونږ ترې څوک منکر حدیث نه وای په خبره پوه نه شوې لکه چې امام ابو حنیفه په دور کې امام ابو حنیفه کوم روایتو نه استدلال کړي دی کچری هاغې نه ته منکرېږي او ته منکر حدیث نه نو چې ستا کوم روایت 200 هجری نه پس په وجود کې راغلی دي مونږ ورته دروغ نه وایو مونږه تکذیب نه کوو مونږه د رسول الله سنت ګڼو مونږه ادب کوو خو مونږه هغه روایت له ترجیح ورکو چې کوم د صحابه او په دور کې جاری او ساری او ستا چې څومره مشران دي 200 هجری نه پس راغلی دي زمنګ امام ابو حنیفه د 100 هجری نه هم دن نه تیر شوه دی نو زیات رشتونو ته نزدې او رشتونو کې دن نه څوک پاتې شوه دی امام ابو حنیفه دې خبره لک لک غند ور واچوي نور امام ابو حنیفه نه پیغمبر دی نه الٰه دی نہ رب دے نہ حاجت روا دے نہ مشکل کشا دے نہ متشرع دے منگ صرف دا ویو چی اغا پہ یو رشتینی دور کی تیر دے اغا وقت کی دروغ
کتوی چنا حق راویان ٹک خلق نو نو دا حق راویانو دا امام ابو حنیفہ دا شاگردان و شاگردان دی دنن زمانے تمام محدثین چکم و محدثینو کتابون لکلی دی امام بخاری دی امام ابو حنیفہ دا شاگردان و شاگرد دی امام مسلم ام دغا سے ابو داود ام دغا سے دا حق ایمدی چھ دی امام ابو حنیفہ دا شاگردان و شاگردان دی کتوی چھ امام ابو حنیفہ پا حدیثو نپوی دو نو دا حقا امام بخاری استازان چوک دی دا امام ابو حنیفہ شاگردان دی نو دا چا استاز چی پا حدیثو نو پوئی گی شاگرد دی پوئی گی افراد و تفرید مکوے چا شای مکوے دا قرآن و دا سنت خپل مقام دے دا بخاری خپل مقام دے دا مسلم خپل مقام دے دا نسائی خپل مقام دے خود امام ابو حنیفہ دا مسلک شکم روایات تی اگر دا دی طولو نا او چتی که امت پہ اتفاق کئی کنی کئی جمہور امت سا انبیاء کرام نوی الحمدللہ دا احناف و نزیات اتسک نشتا و آخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین